مونږ خپل دا درنه چې کومه ده په دې وخت کې ملتوي کوو. قدرمنو کتونکو مو سره د جمعیت علما اسلام ملکن سینر نائب صدر مولانا شمس الحق سی بولاړ دی اغي هم راغلی دی د ټیمبر مرچنټ اسوسییشن پر درنه کې شامل دی دا غي نه لګ د درنه په حواله باندې او دا غي د پټۍ د مخف حواله باندې تاسو کو جی. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو زه د ملکن ټي وي د دې ټیم د دوی شکر ادا کوم چې دوی راغله او د احتجاجي دغه ته د پیغام چې دی نو دا به عوامو ته مورسي او حکومت ته به مورسي. د جمعیت علما اسلام د سینیر نائب امیر په دغه باندې زه دلته ولاړ یم او په دې کیمپ کې په دې احتجاج کې زه شریک یم. زما د تحصیل او د ضلع مشران هم راغلي وو او د اکثره شرکت کو زموږ انشاءالله چې د جمعیت علما اسلام ضلع ملکن څومره زموږ ملګري چې دي دا به هم د دې ټیمبر کم چې حق مطالبات دي او دغه لپاره دوی په دې وخت کې کم جدوجهد شروع کړی دی چې بای دوی ته د ټیمبر دا کم سپلی چې دا نو دا بند ده او نور ځایونو کې دا حالات نه دي. نو د دې هو کار دا لکه مطلب دی چې ټول دنیا او ټول خلک قوم په دې پوهیږي چې دا د دوی سرزیاتې کیږي ځکه په دې کې په زرګونو خلک په روزګار دي. نن هغه خلک بے روزګار دي دیاړی مار په دې کې شته په دې کې ډرایوران شته په دې کې منشیان شته په دې کې نور نوکران چې دی نو هغه نو دغه خلکو سره دا ډېر غټ ظلم او زیاتې دی. مونږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې فوراً د دوی دا سپلای چې دی کم د دوی جایز حقوق دي کم د دوی جایز مطالبات دي دا د پورن بحال کی او دا ملګری یعنی سو وخت په دې روډ باندې دوی درنه اچي دوی شټر ډاون کوي ځکه چې زه د متحده ټریډ یونین د ښاکوډ بازار نائب صدر هم یم. ان شاء الله چې دا په دغه واره باندې مزه دوی ته د یقین اندهانی ورکوم چې جمعیت علما اسلام د سیاسي پلیټ فارم باندې زما ملګری زما جماعت پورا د دوی په شاو ولاړی او متحده ټریډ یونین ښاکوډ بازار دغه په حواله ان شاء الله زه دا دوی ته د تسلی ورکوم چې زمونږ به پورا پورا مرسته دوی سره چې څه قسمه احتجاج وي جدوجهد وي په دې روډ درنه ورکولي مونږ به دوی سره کلک په دې کې شامل ان شاء الله. جی قدرمنو کتونکو مو سره دا وخت کې د پاکستان تحریک انصاف او ضلع ملکن جنرل سیکرټري پیر مصور خان غازی موجود دی غیر غلی دی او د ټیمبر مرچنټ اسوسییشن په دې نننۍ درنه کې هغه موجود دی د حکومتي نمائندګۍ په تورم د غیر دلته ذمہ داری جوړیږي دا غیر نه په دې حواله ته پوس کو چې نن درې مورزدا د خلک ناشته نو دې حواله باندې دوی څه کردار ادا کړی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول مخې او ساه شکریا ادا کوم چې پروګرام کوریج ورکو دا غیر سره سره بالکل تاسو څنګه وي د درې ورځې درنه شروع ده او مونږ ډیلی بالکل د دې د تنظیم سره کسان سره په رابطه کې د خپل لیډرشپ سره په رابطه کې او دا غونه دا میسج مونږ واغسو چې د دوی کم جایز مطالبات دي هغه تاسو د ریټرن په شکل کې راوخلې او مونږ ته راوړل ان شاء الله مونږ په دې باندې د حل کولو کوشش کوو چې مسله زر نظر ختم شي درنه چې کومه لګېدلې ده او دا غیر سره سره یو یقین دهانی دوی لم ورکو چې کم څنګه د دوی یو ډیماند دی یو جایز ډیماند دی چې کم مال ټنډر شوی دی او هغه تیار ریډی پروت دی نو دا یو جایز مطالبه هم د دوی ده چې کم از کم هغه مال دوی اجازه ورکړي چې هغه اوچت کی نور خو اتوماتیکلی په مخ کې چې کم ځنګلات په هغه باندې بین دی خو بندي او کم چې د دوی کم لرګې پروت دی خرابېږي او نقصان سره د زینو کم از کم دا د دوی یو جایز مطالبه ده. ان شاء الله په دې کې ورسره موږ پوره کوشش وکړو پوره منډه ور سره زموږ د بحثیت د جنرل سیکرټري د پی ټی ای چې څونه تعاون کیږي ور سره موږ او دا غي سره سره لکه بزوبه دا مو ما چې زموږ د ټیمبر مارکیټو دلته یو ښه دورانو یو دوه درې سلور زره خلک هم دلته کم از کم په روزګارو د ټرکونو او نورې مسلې هم داسې وي چې هغه په روزګار وي پکې د غریب د ټیمبر مارکیټ سره سره زموږ غریب او عوامو تم یو ښه پیدا میلاو شوی ودی دینه نو موږ به حیثیت د خپل سیډنم د واکدارو نه مطالبه کوو چې د دوی د مسله زر نظر حل شي نو دا به یو ډیر بهتري. مو سره دی وخت کې مکرم خان سباسی موجود دی د دې کم چې نن کیمپ لګیدلې دی د احتجاجي کیمپ ته د غي پر روانو کې د درې مورز دا او اغي دلته ناشتي په دې مین چوک بازار کې د غي نه دا تپوس کوو چې رسو حکومتي واکدار ایم ان ای ایم پی ای سینیټر یا څوک سیاسي کم مشران تاسو لرا لو یقین دانی دل درکړه او څو مخ کې څه پیشرفت کیږي او کنه کیږي.
زه اول خوستاسو د الکترونیک میډیا د سوشل میډیا د ټول مننه کوم شکریا مې ادا مواد کوم چې تاسو زموږ د مسله هر وخت چې کلنګ راپورته کړی تاسو را سره په خپل وګو غسته او د سرکاري چارواکو ته مرسوله زموږ سره خو اسې د لګیدنه درې مورز ده موږ راغلی ناست نو زموږ سره د پیپل پارټي زموږ ایم پی اس هم راغی زموږ ناظم اعلی احمد بادشاہ هم راغی د تحریک انصاف والے کم مشران دی جنرل سیکرټری صاحب دام رااله او مو صاحبزاده صاحب چې کوم دی د جمعیت علما د غوی موږ سره سره خپل ملګرو رااله جماعت اسلامي د سره د لګې درې مورز ده چې څنګه ناست یو سره غوی هم ناست دی د مسلم لیگ مشران چې کوم دی د مزموار کسان هم سره رااله د لګې کې ناست خپل د اظهار را سره وکړو او چونکه مسله داسې ده چې دوی سره یو دې مسلې نه لکه دوی دونه تجربه هم نه لري چې را هغه مونږ دوی ته دغه کو دی ورسې په کار دار چې کوم متعلقه چې دا مسله کول شي هغه دې د منیسټر سیب دی هغه دې سیکرټری سیب دی د پال سیکرټری دی هغه دې چیف کنزرویټر دی کنزرویټر دی دا کسان په کار راځي د لیکرا شو زموږ سره کین باغ په دې مننګ هم پویږي هم پویږي چې دا مسله ول لیکتا ول جنون دا کو جنون نه دا هغه نه راځي دوی مدلې کې زموږ د انتظامی نه لوي کیلا چې زموږ کمشنر صاحب هم شته دلته ډی سی هم شته دلته څنګه انتظامی شته دی هغه ال راځي چې په سړکونو باندې لا شنو ګرځيږي او بیا دلته کې افسوزونه کوي نو دا غوي د اوس پور دلته کې رانه دا غوي په تر مان څنګه مسله مخ کې ډیره پاسانه تلی شو او غوي ځان نه غرض کړی دی دا غوي په دې انتظار دی چې دا سړک باندې به کله لا شنو ګرځيږي د انتظامی د طرف نه څنګه دلته کې سب دا غوي موجودګي دلته کې موږ ونه لیدا او دلته کې خپل ازي ورنه کړه اوس باقي دا غینې علاوه دې ځای زمونږ د بازار د سخاکوټ د ټریډ یونین صدر امیت خان او دغه ملګری او د دې بازار زموږ چې کوم صدر د اسپندیار خان او دغه سره چې کوم ملګری د کابینه هغه هم دلته کې رااله نو هغه خو صرف دا راشي زموږ سره دا یو یک جهته اظهار یو کو په دې معنی کې نه اصل خدای له غوي دغه زموږ دغه شکریا ده کو خو چې کوم دار کول خلک ته یا زنګ د مسله وړي چې هغه زموږ ایسته پوسونه کړل دکې نه د پارس ډیپارټمنټ څوک دلته کې رااله نه انتظامی ولا ده کې دا غوي زموږ دا ګرشته باقي محمد علي شاه بچا خو ته دلته یقین دانی راکړه چې دا به 12 تاریخ باندې دا مسله په اسمبلی کې راپورته کوم او دا داسې مسله ده چې دې سره دا زمونږ د ټول د ملکن ډیویژن ټول پښتونخوا مسله ده د خلکو روزګار سره تړلې دي او کلچر پیدا کړي امن راوسته ده لکه دا خلک دا داسې مسله چې د صنعت نشته کارخانه نشته یو واحد مسله چې د لکه بلا به روزګاری ختم کړي او د بلا وګونه ټوپک ګوغه کړي دي او د عزت روزګار ولور کړي دي نو دې د ختمېدو سره بدل دي کې امکان دار چې به روزګاری ته یو بدامنه طرف ته خلک لاړ شي متوجي شي دې کې تقریبا په یو درګه کې 3200 کسان پر روزګار دي ټرکونو والا مزدوران مونشان یو درګه کې ډېر بیروزګاری ختم کړي دا نو زه نه پوهیږم چې بده څنګه د انتظامی ولې خاموشه ده زموږ پارس ډیپارټمنټ متعلق خلک پارس ډیپارټمنټ والے ته پوځیان یادي چې دا پوج بند کړي نو موږ بده نه پوهیږو چې پوج د دې هغه خپل عینی او دایره ده دا هغه د پارس ډیپارټمنټ پارس کار سره کاروبار دی تعلق دی نو دا زموږ په خیر سردار یو دروغ یا په دغه په ورده منډاغ لګي او کو پارس کې پوج دا شي کړي دا وینم څنګه دا ته کو چې کم اس کم په دې معاملو کې ګوته نه وي دې سره بیروزګاری پیدا کیږي بلکې بده کې څنګه سرتاونو کې دغه څنګه سره عام وخت کې په امن په مسله کې د پوه سرتاون کړي نو دوی دیم سره تاونو کې حکومت ته طرف باندې چې په حکومت دا زور ور واجی کو دا مسله جنو نه دا پری دغه یو غلط نه دا باندې کی جی د ملکن ټي وي قدرمنو کتونکو مون سره د ټیمبر مرچن اسوسییشن صدر دلته موجود دی میر اعظم خان اغه هم راغلی دین اندري مورز دا درنه شروع ده دا غینوم د پښتنه کو چې را په دې علاقه کې منتخب نمائندگان نمشته یره تاسو د اواز د غیز نس پرېس کانفرنس راغی نس خبري بیان راغی ایم پی ای غلی دی ایم ان ای غلی دی ناظم اعلی غلی دی دوی سره راضی کینی اخو یو عام سړی هم ته بازار راضی او کینی ولې داسې خاموشي خوره ده او د دې خلکو د اواز ولې نه اوچتیږي بسم الله الرحمن الرحیم از تاسو د ټي وي او خاص کر اجازه سپ تاسو ډیر مننه ډیر شکریا چې دا درې مورز دا مسلسل تاسو زمونږ د درنه ته کم کوریج ورک او کما او سلام ځای مونږ ته ملاويږي نو مونږ تاسو په ډیر لوی شکریا ادا کوو عزت مندو د سیاسي خلکو به تا خپل معنی وای چې دلته کې رااله او کیناست بالکل دلته کې رااله کیناست د یو نکړه چې را ډي سي له لاټري د یو نکړه چې مدد د اي سي له لاټري د یو نکړه چې کمشنر له لاټ شو مونږ سره چې کوم نه صرف دا یقین دی نه راغله چې په 13 تاریخ باندې به دا قرارداد پاس کوم خو زما چې څونه خیال په دې قراردادونو پاس کولو باندې به زمونږ د مسله حل نکړي شي ځکه دا ډیره پیچیده مسله اختیار شوې ده او په ډیر افسوس سره دا خبره
حکومت چې ویلی ته دا مال روان دی چې دیږي او زمونږ دا منډه بند کړې شو. حالانکه زه د خپل ټریډ یونین بازار یونین د ساکوټ یونین زه د لیبر زه د دې ټولو چې کوم نه شکریا ادا کوم. نن موږ ته د پی ټی آی نن درېمه ورځ باندې د پی ټی آی کېدای شي دوی خبر نه وو. نن راورسېدل چې مصور هم وو او سره پیر ظاهر شاه هم وو او دا یقینداني راکړه چې زمونږ منسټر صاحب محمود خان به هم تاسو ته راشي، شکیل به هم سبا تاسو ته راشي. امید لرو د دغه خلکو سره هم زمونږ دا امیدونه وابسته دي چې انشاءالله چې دا خلک په زمونږ دا مسله صوبې ته ورسوي، وزیر اعلی ته چې کله دا مسله ورسېده نو دا مسله به انشاءالله حل کړی شي. خو زمونږ سره چې کم سیاسي مشران دي هغوی په دونه دلچسپۍ سره دا مسله نه اخلي چې سوله هغوی له دا اخیستل پکار دي. نو ډېره مننه، ډېره عزتمن او خدای مو چې کوم دی موږ په دې خپله مسله کې کامیاب کی. د پښتو مثال دی چې کوم دی مځکه ګرمه وي نو هلته کې سوخ پنګ دي. خو زه به دا ووایم چې کوم دی مځکه ګرمه وي نو صابر اجازي صاحب سره د خپل ټیم په هغې د لاسو په ګوتم ګرځي. د دې نه علاوه کوم چې نن زمونږ د سیاسي د کاروباري در نه درېمه ورځ د شروع ده او زمونږ یو جنون مسله ده، جنون دا ده چې زمونږ په دې وخت کې کم کټ میټیریل دی کاغه په کوستان کې دی او کاغه په شیلاس کې دی، هغه په لکاو پټونو په شکل کې دی او زمونږ په کې اربونه روپې د ټیمبر مارکیټ درګې بندي دي او دا هغه د ډوبېدو خطر ده. نو موږ دا هغه د پاره دا پر زور مطالبه کوو د سوشل میډیا په ترو د پریس مرګرو په ترو باندې چې بای موږ ته دا جنور مسله خپل حل کړو، د کټ میټیریل اجازه راکې او دین علاوه بیا گرین مارکینګ چې کوم شنه ول مارکینګي موږ په کانو ولې کو پتا اوس بس موږ درالو چې موږ ته گرین مارکینګ وکې هغه بالکل پالیسی مو ورکه او دا شته کوم چې موږ په انویسټمنټ ته دا موږ آزاد کې. نو په دا وخت کې موږ په دې درنه کې دلته کې نه شو. نن درې مورز دا وختن په وطن سیاسي خلک راځي تر اوسه پورې موږ چا مکمل یقین دی نه را نکړه چې راځي یا وزیر اعلی سره ملاویګو یا کمشنر سره ملاویګو یا پارس منسٹر سره ملاویګو، دا یقین دی نه لا تر دې حال پورې چا نظر کړي او دې نه پس کې خوښته کو کې موږ شکریا ادا کو. جی قدرمنو کتونکو موږ سره دې وخت کې د پاکستان تحریک انصاف ډیسټریک کونسلر هم موجود دی، هغه هم راغلی په دې درنه کې شامل دی. غیر هم زموږ د پښتنه ده چې په صوبه کې د پی ټی آی حکومت ته نن درېمه ورځ ده، دا خلک راغلي دلته ناست دي، نه خو د پی ټی آی ایم این اے راغی نه د پی ټی آی ایم پی اے راغی نه منسٹر راغی او دا غیر د مسله جو کې تو ده. نو آیا دا مسله به څوک حل کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټول ناول خو زه صابر اجازي صاحب شکریا ادا کوم چې موږ له خبرو موقع راکړله. زمانه مخکې مشرانو خبرې وکړې موږ د تحریک انصاف حکومت دی او موږ انصاف غواړو، په دې باندې انصاف دغه باندې موږ دلته حکومت چلو. زمونږ دا ایمان دی تحریک انصاف چې څومره تاسو سره مشران دي دا ټول به چې منسٹر صاحب له تاسو سره ځي دا ذمواري زالمه ټول به درسره ځو او ستاسو دا جایز مطالبات به موږ حل کوو، ځکه چې دې نظم تحصیل تباه کېږي. دلته په زرګونو خلک بېروزګاره شو، ټرکونه د خلکو ودرېد، لیبر د خرکی د درګې د څاکل ټول لیبر به پکې و، هغه ټول غریبان نه لاړه چولې د هغوی ټنډه شولې. دا زموږ ایمان دی موږ سره یو او موږ به د خپل تحصیل لپاره مکمل جدوجہد کوو. استاد ډیره شکریہ، ډیره مهرباني. جی قدرمن کتونکو موږ سره په دې وخت کې زمونږ د ټیمبر مرچنټ ایسوسییشن درګې جنرال سیکرټری عبدالشهید پراچم ولاړ دی. غریب مندرې مورز دا په دې کېم کې ناشته دا کرسي وړي راوړي دا میزونه ګرځي. دا غره دا ته پوس کو چې نن درې مورز دا آیا کوم چې عوامي نمائندگان دي دلته ایم پی اے دي ایم این اے دي سېنیټر دي یا د غیر نمائندگان دي څومره مطمئن یې سي یقین داني درک را کړانل او یره تاسو باغه والا باندې د دوی څه کردار دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټول نمخ خو مشکور یو د ملکن ټی وی دریم ورځ د زمونږ درنه د ټیمر مارکیټ بلا جواز بندش باندې روانه ده. او د دې علاقې چې کوم غیور عوام دی هغوی موږ سره بھرپور په دې درنه کې شرکت وکړو، موږ ته یو حوصله افزایی راکړه. خو افسوس په دې خبره ده چې د دې ځای چې کوم منتخب نمایندگان دي دغه حکومتي چارواکي دي یا دلته کې لوکل دي هغو راځي تش صرف د خبرو نه علاوه موږ ته داسې څه د دې حل رو نه بسلو. موږ به ناست یو تر هغې پورې چې موږ ته ګرنټډ د دې خبرې یو حل رو بسي چې هلته کې چا سره خبرې کول دي او څو پورې موږ ته ضمانت او ګرنټي د دې خبرې نه یې ملاو چې دا مارکیټ د بندش ختمېدو خبره پکې نه یې راغلي. لکه دا حل شي مارکیټ روان شي موږ به دې ځینه پسو په تشو خبرو په تشو کیسو اعلانونو منې دا خوار سړی راځي بس اعلان کوي او ځي. نو څو پورې چې موږ ته یو مطمئنه خبره نه وي دا
احتجاج برواني شکیل خان مشیر صوبای حکومت پی ٹی آئی د مونږ سره درنه تر راغې او شرکت وکړو او مونږ ته ډېرې ښې خبرې وکړې او مونږ ته دا یقین دیانی راکړه چې تاسو درې څلور ورځې زیات نه زیات هفته ټایم مالا راکړې چې ستاسو مسله په صوبایي حکومت کې د کم ځګي نه حل کېده هغه ځګي ته به ستاسو په موجودګۍ کې زه دا مسله وړم او انشاءالله العزیز چې زه به تاسو ته دا مسله حل کوم د دې په دې یقین دیانه سره مونږ خپله دا درنه چې کومه ده په دې وخت کې ملتوي کوو او د دې نه پس په چې کوم د شکیل خان مونږ سره ډېر حوصله زرک او حوصله ځای وکړل چې زه به بیا ستاسو سره په خپل کال نه شو زه به سره ناسب څنګه چې ټمبر مرچنټس اسوسیشن پرزیدنټ صاحب خبره وکړه زم نن د دې د احتجاجي کیمپ ته رالم دیو ما واوریدل د دیو چې کوم ډیمانډز دي د دیو د وینا مطابق دا بالکل جایز دي دا جنون دي او ان شاء الله د دیو دا مسله به زه د فارست منسٹر فارست سیکری او کد چیف منسٹر صاحب د لیولی اغي ته به رسوم او ان شاء الله زما امید ده چې د دیو دا جایز ډیمانډ سی دا صوبایي حکومت په هر صورت باندې پوره کړي